السلام عليكم. او زه په دا سټریټفورد کولان یم، او دا مخامخ چکار دا سټریټفورد سټیشن دی، او دا چې کوم دا بسونو سټینډ دی، او د خالي ورځ دنو د خالي په ورځ دلته عموما رش ډیر دا یو دغه دی ټوله دنیا ګرځي ورته جون ما چې دا نن دا وکړه دا سټریټفورد دی، او دا سټیټ پر ډېر دغه شان ځای دی، تاریخي شان ځای دی، دا اوس خو د سټیټ پر سیټي وایي، خو دا به په مخکې چې کوم دی نو دا به د ایسکس یو کاونټي به دا به د هغې دغه و، او بیا د دلته په 2012 کې چې کوم اولمپک شوی نو هغه هم په دې ځای کې شو، د هغې به زه تاسو ته بیل یو ویډیو ښیم چې دا دغه دی. دا خو فلحال زه تاسو ته دا سټریټفورد های سټریټ هم چیرې دا ست په هغه باندې زور زمو دا تاسو ته کوم واش دا ډېر دا د بسونو سټینډ دی دغه دغه دی. لاندې کې ولاړ یم، دا اوس تاسو دسې وخه مشره دا څنګه ښکاري پوه شو. دغه دا خو سټېشن بس سټینډ دغه مه تاسو وخو، او مخامخ تل دې ته دا سټیټ پټ های سټریټ دې ته وای دا کوم ځای دا وستا ستاند کوټه باندې کې زو واکین کوم دا ست هوم دا دې دا تر دې دلته مختلف افیسز دي د غدي دا سلسله ده دا په دې ډول ټاسک دې تاریخي خبرې دي دا زه د دې ځګینې بیا واپس ځم، او تاسو ته به خیر چې دا څه دي دا دلته کې دا سیکل لپاره لار جوړه ده، سیکل والا او په دې ځي څنګه چې دی روان دي، دلته یو ټاون هال لږ بوی تر تاسو ته غوښتل ځه لایټ گرین، او ما ته دته اجازت او زه روان شوم، او یا دا کارخه ده چیرې دی ته نه وای دې په سیمه کې ده پار دا دې سټریټفورد های سټریټ دی دا
تاسو تاسو ته دغه ځای نه ډېر په د کې نه ګرځم ما نور داسې دغه دي مته درې دغه چې ساحې د راغلم چې راغبه مګ به زه ویډیو جوړوم او تاسو ته بیا وړاندې کوم چې تاسو پوهېږي او که نه دا په کار شوې ګورئ نو بیا په کمنټس کې ووایئ چې یاره زما کوشش څنګه دا یو دغه تاسو کول تاسو زما سره دغه کولی شئ نو کمنټس نه دي دا یو ډېر دغه شی دی چې دا یو ګډ لای ځي چې یاره په هغې کې بنیادم ته خپلې خامۍ کمزورۍ او دغه مخې ته راشي دا چې کوم دی دا سټریټفورډ اولډ ټاون هال دی او د دې متعلق چې کوم دی نو دا ویلې کېږي چې یاره دا په دغه کې جوړ شو زه په دا دا دی اول سټریټفورډ ټاون هال دی او دا په دې کې دا چې کوم دی دا جوړ شو په 1869 کلا والا دا والا جوړ شو بیا دا ماته چاو ویلې چې را بلکې زما یو گاونډي دی زه دغه د انګریز هغه خو په خپل دغه عمر نن سبا چې کوم دی نو 82-83 دی خو هغه دا ویلې چې را داسې په 1897 کې 1897 کې بیا په دې باندې اور لګېدلی او دا بیا سړو او بیا چې کوم دی نو دا بیا په 1898 کې په دې باندې بیا کار شروع شو په 1900 کې دا بیا دغه شو او دغه شان د دې ټول نه غټه خبره دا ده چې دلته په دې دغه کې چې کوم دا سوشلسټ دغه موومنټ هغه کې دغه دا په سوشلسټ پارټۍ له اوله چې یو سړی دلته دغه شی او دا منتخب شی و او په دې ټاون هال کې هغه غوټونه چې کوم دی نه شمارلی شي و د هغه غټ سړی چې ځکه زه ما په خپله باندې سوشلزم خوښ دی هغه کار هارډي هغه چې کوم دی اولنی سوشلسټ ممبر د برطانوي پارلمنټ جوړ شو هغه دلته د هغه وټونه ګټلي وو دغه شی او بیا چې کوم دی نو په هغې نه پس بیا چې کوم دی نو په 1900 کې چېرته لیبر پارټي جوړه شوې وه د برطانیې پوه شو نو دا دغه دی دا د دغه سره دغه سلسله چې کوم دی نو په دې باندې ما وکړو چې یاره په دا دغه چې لیبر پارټي څنګه جوړه شوې وه دغه څنګه جوړه شوې وه دغه ما تاسو ته ووایي چې یاره لیبر پارټي په کوم دغه فارم کې جوړه شوې وه د هغې تاریخ څو داري دام یو دغه لري چیرې دا ټول دا د حواله ولاړ دي او دا دا 1861 خبره ده او دا ټول هم دغه دا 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 تک هم دی نو دا دغه دا دا سټریټ پورټ های سټریټ ده دا ما تاسو ټول خو او دا پکې دغه دی او دا پکې دا دلته دا دغه دي ډېر خلکو خپل سټالونه لګولي دي دا کړي دي او په دې کې درشي.